سرنګ باندې مو وکړې په ځان کانې مو وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړې دوستان مې هم پیدا کړل یاران مې هم پیدا کړل پیسې مو هم وګټې او توان مو هم پیدا کړل روزګار مو هم چالو کو مکان مو هم پیدا کړ تاله پانزیب او پیزوان مو هم پیدا کړ خپل زړه مې هم پیدا کړ خپل ځان مې هم پیدا کړ خو چې اوس ته پیدا شي دا تلوسې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړې دولت مو هم وګټه شهرت مو هم وګټه ښه تعلقات مو جوړ کړه ښه ملاقات مو جوړ کړه ښه تعلقات مو جوړ کړه ښه ملاقات مو جوړ کړه هر یو سړي له لاړم هر یو زلمي له لاړم هر یو سړی مې یار کړه هر یو زلمی مې یار کړه هر یو هلک مو یار کړه ځان سره کلک مو یار کړه هر چاته ورسېدم هر یو ملک مې یار کړه هر یو ملا له لاړم هر یو مسلک مو یار کړه ستاسو د کلي مشره چنچڼک مو یار کړه هر چاته ورسېدم ښې تجربې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړې ښه په ایمان مو وکړه او بلا نقصان مو وکړه د چا مو هېڅ ونه کړه د ځان تاوان مو وکړه چا په چل ول واخیسته ما په توکل واخیسته چې په پلس خرڅېده امې په شل واخیسته چې په شل خرڅېده امې په سل واخیسته څوک خپل اجل واخیسته ما خپل اجل واخیسته بلا کاتې مو وکړې ښه تماشې مو وکړې و زمانه بلا کاتې مو وکړې ښه تماشې مو وکړې ډېر پښیمانه یم څه ناکردې مې وکړې خپل ځان ته ډېر خفه شم ښې تبصرې مې وکړې خپل ځان ته ډېر خفه شم ښې تبصرې مې وکړې لیواله بېرته راغلم بېرته جرګې مې وکړې چېرته مو ورځ تېره کړه او چېرته کې شپې مو وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړې ډېر ښه دی لیوال صاحب وایه اوس زما نه څه شعرونو ته راځمه چې د دوو میینو زړونه په ایمان ورله راځي د غره په ویښ کې ونه د طوطیان ورله راځي د زړه په رنځ اخته د سایې ماته ماته کېږي جینۍ ډېره او تره ده پیریان ورله راځي او په رنځ یې نه پوهېږي حکیمان او طبیبان ساختونه ورله لیکي او مولیان ورله راځي او ستا بهار ځوانۍ کې د ښایست غوټۍ راګل شوې بلبل په چغو سر دی بلبلان ورله راځي ډېر ښه دی او د لیوال د کوره چغې تر اسمانه پورې لاړې دا خلک ولې ژاړي ګاونډیان ورله راځي د غره په ویښ کې ونه ده طوطیان ورله راځي ډېر ښه ډېر شعرونه درته وایم چې کله کله په فکرونو کې راځه کله کله په خیالونو کې راځه کله کله مې په زړه کې را یادېږي کله کله په سوچونو کې راځه او کله میاشت لکه د سترګو نه پناه شه کله کله اخترونو کې راځه و زمانه کله کله میاشت لکه د سترګو نه پناه شه کله کله اخترونو کې راځه او کله کله مې په سترګو کې غړېږي کله کله په خوبونو کې راځه او کله کله ځان ښایسته سینګاروه کله کله په نازونو کې راځه او کله کله مې د شونډو په سر ګرځه کله کله په شعرونو کې راځه و زمانه کله کله مې د شونډو په سر ګرځه کله کله په شعرونو کې راځه او کله کله اور اوبه سره یو ځای شي کله کله امیدونو کې راځه ډېر ښه شعر دی کله کله اور اوبه سره یو ځای شي کله کله امیدونو کې راځه نور څه شعرونو ته راځمه ګلزمانه څه شعرونو ته راځمه زه سترګو خوړلی یم سترګو ته مې کار کېږي دا لا څنګه ژوند دی چې تا ته انتظار کېږي او یاره ستا د خولې وینا ما ته تار په تار کېږي ستا هرې وعدې سره څو وارې انکار کېږي او ته سپوږمۍ ته لاړه شه هلته کې سنگار کېږي تا پسې کاته یاره بیا په څو وار کېږي او اوس د ښاره وځمه دا لا څنګه کار کېږي دلته مینه نه کېږي دلته تش روزګار کېږي هره شپه کیسې راته ستا د ښکلي ښار کېږي یا د پېښور کېږي یا د ننګرهار کېږي ډېر ښه دی او سترګو ته زما اشنا ستا ښکلی رخسار کېږي وی ویل لیواله بس زړه ته مې قرار کېږي زړه ته مې قرار کېږي ډېر ښه دی زمانه څه شعرونو ته راځمه چې نری نری باران و او بادونه لګېده اوازونه د چرچڼو سم سازونه لګېده وریځې په اسمان کې تلې راتلې لکه موجونه د بوډۍ ټال پکې جوړ شه شپږ رنګونه لګېده او سبیل شان نظاره وه په دیدن کې د جانان خمار خمار کاته سترګې لالونه لګېده او پښتونه د اغیارو په محفل او په جرګو کې نور ټول خلک څپه او پتا داغونه لګېده او وی عارفه مه چوپ کېږه څه ناڅه خو راته وایه ستا ساده باده خبرې وي شعرونه لګېده ډېر ښه
ستا په وعدو داسې شکی شکی یم ستا په زبان داسې شکی شکی یم اوس مې مازغه داسې درانه درانه دي اوس په خپل ځان داسې شکی شکی یم ښکاري دنیا راته سلا کړې ده زه په کل جهان داسې شکی شکی یم او ستا د خولې نه یې په اول ځل اورم په دې قربان داسې شکی شکی یم لیواله ته زما نه مه بیلیږه زه په ایمان داسې شکی شکی یم